السلام علیکم زیم عبد الغفار خان او دا وخت موږ موجود یو پی کے 22 کې د صوبائی امیدوار جماعت اسلامی پاکستان سراج الدین خان سے پوجره کې او لکه څنګه چې تاسو پته ده چې هغه بیمار او صحت یاب شوی دی الیکشن کمپین د پاره هغه خپل ابایي حلقې تر روان دي او ما سره دا وخت موجود دی د جماعت اسلامی سینئر رهنما قاری عبد المجید صاحب دا غوی نظر باخلو چې د استقبالیا تیاری د پاره دا غوی څومره تیاری نه دي او څومره پرجوش دی. بسم الله الرحمن الرحیم. عبد الغفار صاحب او تاسو د نیوز چینل ډیر ډیر شکریا ادا کوم دا تاسو دا وخت ویلي چې په دې حلقه کې مجموعي تور باندې ډیر زیات جوش خروش دی. پی کے 22 کې ماشاءالله سراج خان سرګرمانې د نورو امیدوارانو په نسبت باندې ډیرې زیاتې تیزې دي. زه د دې قوم انتهایي شکریا ادا کوم چې د هغې ذاتي خواهش و او د هغو شوق و چې سراج خان د ډېرې اوږدې بیمارۍ نه وروسته باجوړ ته راروان دی. نو ښکاره خبره دا ده د هغه ابایي کور هم دی، کلی هم ده او ځمکې هم ده، او دلته چا خبره د دې حلقې نه امیدوار هم دی. نو د ملګرو د کارکنانو د وټرانو خواهش ده چې د هغه موږ یو درون استقبال وکړو. نن تاسو وینئ چې د ډېر زیات باران باوجود چې باران رحمت دی او د باجوړ د عوامو په پاکستان کې د ټولو خلکو دعاګانې استستاقانې د دې لپاره وي چې الله تعالی باران وکړي. نو انشاءالله باران هم شروع دی، قوم هم ډېر زیات راوتي، کارکنان او وټران هم ډېر زیات راوتي دي. سراج خان تقریبا دوه درې اپریشنې وکړلې د ملا، او دا اخري اپریشن د هغه په جرمني کې شوی دی او انشاءالله کامیاب هم دی. خو چونکه ډاکټرانو طرف نه پابندي وه چې تبا تقریبا دوه درې میاشتې داسې په ګڼه کې او په داسې اجتماعاتو کې شرکت نه کوي چې هلته زور وي، ټیلي او مشکلات وي، نو اوس ډاکټرانو طرف نه اجازت ملاو دی. انشاءالله هغه بلنه راځي او د محمد ګټه په دغه ډاګه باندې په دغه شړه کې به انشاءالله دغه یو ډېر درون استقبال کیږي. دا هغه د محبت اظهار دی د حلقې د عوامو د باجوړ د ولس د سراج خان سره چې هغه په خپله باندې یو خیریه موسسه ده، یو تنظیم دی، یو ارګنایزیشن دی، او دغه ټول وسایل د دې قوم د خدمت لپاره، د دې قوم د کونډو د رنډو د یتیمانانو د خدمت لپاره استعمالیږي. او د ډېرو خلکو ښېګړه چې ده دا د سراج خان سره منسلک ده، دغه سره تړلې ده. نو ښکاره خبره داده چې بې شک هغه په جماعت اسلامي کې دی، خو هغه بلا تفریق د دې ټول باجوړ د ولس خدمت کړی دی، د ټولو حلقو خدمت یې کړی دی، او د باجوړ لپاره یو شاندار کردار دی، یو ځلانده ستوری دی. نو موږ دغه د صحت لپاره دعاګانې کړی هم وي، غوښتلې هم وي، الله قبول کړی هم دی، انشاءالله هغه را روان دی. نو موږ دغه د مزید صحت لپاره دعا هم کوو، د دې قوم د ځوانانو د وټرانو هم شکریا ادا کوو چې هغوی په ډېره مینه باندې محبت باندې هغوی دلته د دیرې ته راغلي دي، د باران باوجود، د دې ساسکو باوجود، د دې موسمي ناسازګار حالاتو باوجود راغلي دي او دلته ولاړ دي. ستاسو د میډیا هم انشاءالله شکریا ادا کوو، او زه قوم نه دا خوشخبري ورکوم چې د دې قوم راغونډېدل په دې سختو حالاتو کې د موسمي شدت باوجود. نو انشاءالله په اتم تاریخ به دا ټول قوم یو ځل بیا د جماعت اسلامي په ټول قیادت باندې انشاءالله اعتماد کوي. څلور صوبایي امیدواران دا به انشاءالله پاس کیږي، او زمونږ یو قومي امیدوار محترم صاحبزاده هارون رشید به انشاءالله د باجوړ د عوامو نمایندګي کوي، هغه به انشاءالله پاس کیږي. د خیر سره د قوم د ځوانانو د علمای کرامو د مشرانو کشرانو یو جهان مننه کوم، احساس هم شکریا ادا کوم. دا وخت تاسو په میډیا باندې خلک ګوري او مقاده چې خپل منشور د عوامو سره شریک کړي، نو ښکاره خبره ده موږ خو منشور عوامي خدمت دی، او د جماعت اسلامي منشور خو چونکې د مرکز او د صوبې لپاره ځان له ځانه جدا جوړېږي، خو زموږ په باجوړ کې خپل ذاتي مشکلات ډېر دي. موږ سره چې کومې وعدې شوې وې په 13-25 وایني ترمیم کې، نو زموږ انشاءالله د قوم سره دا وعده ده چې هغې کې کوم پیکیج کوم حساب باجوړ ته ملاوېږي د اربونو په تعداد کې، هغه اربونو روپو فنډ دا به انشاءالله موږ باجوړ ته راوړو، او دلته چې د روډونو لوی مسایل دي، د بجلی مشکلات دي، د ځوانانو د روزګار مسایل دي، د انډستریال زون قیام دی، دغه رنګې 10,000 مزید پولیس برتی کول دي، باجوړ کې میډیکل کالج او یونیورسټي جوړول دي، دغه رنګې د ځوانانو لپاره په هر تحصیل کې سپورټ کمپلیکس او سپورټ سټیډیم جوړول دي، او بازارونه زمونږ ډېر زیات ګنده او ډېر بیکاره دي، دغه بازارونو دوباره ریکنسټرکشن دی، د هغې مزید دوباره تعمیر نو ده. انشاءالله د باجوړ چې کوم ټول مسایل دي هغه موږ ټول لیکلي دي، ځان سره موږ مشهور کې پیش کړي هم دي، او د باجوړ د عوامو د قومي چې کومه غټه مسله او ستونزه هغه د امن ده. انشاءالله
عمل کې مخکې من کردار ادا کړو او دا پیر زمونږ به دواره ناشي نو غي لاولنی ترجی د باجول امن او د باجول د امن د قیام مضبوطواله او استحکام او دا غي نورستو ان شاء الله د قوم مسائل به په قوم باندې خرج کولی او د دې باجول چې دا ټول روډونه ګډ وډ دي د نظام ګډ وډ دي روزګار پکې بالکل د نش برابر دي د حل لپاره ان شاء الله مونږ او زمونږ ملګری او زمونږ امیدواران ممبران ان شاء الله بھرپور کوشش کوي صوبا کې څومره مطمئنه وي حکومت به جوړ شي د جماعت اسلامي ان شاء الله زم ما د الله نه د امید ده چې په صوبا کې به زمونږ مخلوط حکومت جوړیږي د خیرت ان شاء الله مرکز کې به مونږ ان شاء الله پوزیشن کې راځو او په صوبا کې به ان شاء الله زمونږ مخلوط حکومت جوړیږي د خیرت ان شاء الله ډیر زیات مننه باجول ټایم سره د خبرو اترو ډیر مهرباني عبدالغفار صاحب او تاسو ملګرو د ټولو میډیا د ملګرو ډیر شکریہ